Bismillahirrahmanirrahim. Granu muhtaramu lidunku au ridunku au shagirdan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khuda ik stas tol rogh jul usegi. Granu zakun ki mung tas pe ter dars ke de mahsila quwi mung de mutazarazla pe tariqa aw intiqal pe tariqa Allah sara aw la pe tariqa ban inshallah poi swalu aw ma pe akhir ke tas aw koranai dan dars parali u chagat shayu if yaw masail pinzoni utana sara اف یاو مسایل پینزونی اوټانه سره او اف دوام مسایل څو سره مسایل اتن اوټانه سره چو اتن اوټانه کوته ست درکړو چې مال دی دوی محصولات انتقال په طریقه سره چې شی لا سره دا قوی په غو سره دا قوی شی دی او بل سره موازی دی کله چې موږ انتقال په طریقه سره دی دوی دوه قوه محصول لا سره نو اف یاو قوه راخلو دی دوی مبدا دی دوی مبدا دی اف دوه قوی د انجام سره چې شی کو رسمو دی پینزونی اوټانه دلته لیک چې اف یاو مسایې 15 نیوټن سره د دوی محصله چې لاسته راځي دا خپله اف یاو 8 نیوټن جمع 15 نیوټن مسایله 10 نیوټن سره یا مستقیم په مغه په مغه خپله په دې کې تاسې نیوای سي د دې ځکه د دې ځکه پرې 8 جمع 15 مسایله چې څه مسایله 10 نیوټن سره ده چې دا چې یو د محصله ډیر آسان سوال خدای چې تاسې حل کړی وي نو ګران زکونکو نننې درس مو د مطلقي او مسئله د الجبري په طریقه ده موږ تاسې د متزلزله په طریقه سره دوه قوې چې کله د تاثیر ټکی مشترک وي موږ تاسې متزلزله طریقه باندې چې شی که هغه لاسته راوړو هماغه طریقې نه اوس دلته بیا هم چه شی کوو استفاده کوو که چیرې دا مو اف یاو قوه وي او دا هم چه شوی اف دو قوی نو د دوی متزلزله سم تشکیله او مخ کې تاسو په تیر درس کې تاسو ویل وو د اف یو قوی د انجام څخه موازی د اف دو قوی رسمو هم دارنګ چه شي کو د اف یو قوا موازی هم د اف دو قوی د انجام څخه چه شي کو رسمو سی موږ تاسو ته چې شی متوازلزله په لاس راکی کله چې دا متوازلزله موږ چې شکو د دوی محصله لاس راوړو نو د دواړو قوو مبدا څخه د متوازلزله قطر چې شکو متوازلزله قطر رسمو د الجبري محصلې د فرمول لپاره موږ تاسو اف دوه قوې ته چې شی ورکو امتداد ورکو او یو عمود رسمو چې یو قائم الزاویه مثلث چې شي کې مونږ ته په لاس راکې دا یو قائم الزاویه مثلث مونږ ته چې شي کې په لاس راکې مونږ دغه خپل شکل چې شي کې نامګذاری کوو دو ته نوم ورکو ای ای او ای بی دا نقطه سی او دا هم چې شي کې دی نقطه باندې یادو دا محصله مو مسایل چې سره مسایل آر سره ده خا ګران زده کوونکو دلته موږ او تاسو ته دوه مثلثونه په لاس راغلي یو او دی سی مثلث او بل څه شی بی دی سی مثلث بی دی سی مثلث څه شی سو موږ ته په لاس راکړ سو ګران زده کوونکو دا هم الفاظ زاویه ده او دا هم الفاظ زاویه ده دا زاویه سره مساوي دي ولی مساوي دي ځکه دوی دواړه د دو موازات دواړو خواو کې چی شي دي دو خواو کې چی شي موقعیت لري ښه ګران زده کوونکو دا دو زاویې دي موازات دو خواو ته چی شي موقعیت لري او دا دو زاویې ته د متوافقه زاویې په نامو سره چی شي کې یا د یوې د موازات داخل کې او بلې د موازات چی شي موازات خارج کې چی شي ده دا موقعیت دي د هندسي چی شي هندسي پورې مربوط موضوعات دي چې ان شاء الله تاسو په هندسه کې یا به مطالعه کړئ یا به ان شاء الله تاسو چی کوي دا مطالعه کوي خا ګران زده کوونکو د او ډی سی مثلث استفاده په استفاده او ډی سی مثلث په استفاده سره د قز فیثاغورس قرضې په مطابق چه شکو لږه نه استفاده کوو د فیثاغورس قرضې دا وایي چې یو مثلث کې د وتر مربع مساوي ده د دو قائم زاویو مجموعې سره یا داسې وایي چې او سی مربع چې مساوي له څو سره ده مساوي له آر مربع سره ده او سی مربع مساوي له آر مربع دا مساوي ده له او ډی مربع جمع ډی سی مربع او ډی دا مساوي ده له
او دی مربع جمع سی دی مربع او دی مربع جمع دی سی مربع خا ګران زکون دلته شکل مطابق چې ګورو دغه او دی په دوو برخو شې یو اف 2 دا او بل چې ګ بی دی دا یو اف 2 دا بل چې دا بل بی دی دا داسې لیکل شو چې ار مربع مساوي ده له او دی مربع او دی مربع او بخې او دی مربع مساوي ده له او بی جمع بی دی کل مربع ځکه مربع جمع چې شای جمع سی دی مربع ښه ګرانو زده کوونکو دغه حد ای جمع بی کل مربع شکل چې شکل لري چې دا موږ تاسو کچیر واخلو دا موږ تاسو انکشاف دته انکشاف ورکو نو آر مربع مو مساوي سی چی شي او بی مربع او بی چی شي ده او بی مساوي له اف 2 سره نو دلته مستقیم لیکو چې اف 2 مربع مثبت دو اول حد ضرب دوم حد دو اف 2 ضرب بی دی جمع دوم حد مربع بی دی مربع ښه ګران زده کوونکو سی دی مربع اوس ګران زده کوونکو د دوم مثلث بی دی سی مثلث په استفاده سره مونږ کوای سي د بی دی مربع جمع سی دی مربع قیمت چه شو کو لا سره ولو نو د بی دی سی مثلث بی دی سی مثلث په استفاده سره نو دا سړي کو د فیثاغورس قرضې مطابق چې بی سی مربع یا د واتر مربع مساوي ده له چی سره مساوي ده له بی دی مربع جمع سی دی مربع ښه بی سی مربع بی سی مربع یا د واتر مربع مساوي ده دو قائم و ازلا و مجموعه سریا بی دی مربع جمع دی سی مربع نو دلته بی دی مربع جمع سی دی مربع بی دی مربع جمع سی دی مربع مساوي ده له چی سره بی سی مربع خپل بی سی مربع مو دغه بی سی مربع مساوي له چی سره مساوي له اف یو سره ده نو دا سې لیکو چې د دې قیمت راخلو په معادله کې وضع کوو نو آر مربع مساوي ده له اف 2 مربع مثبت 2 اف 2 ضرب بی دی جمع اف یو مربع ځکه دغه خپل بی دی مربع جمع سی دی مربع مساوي له چی سره مساوي له اف یو مربع ځکه واتر خپل اف یو دی ښه ګران زده کوونکو اوس د بی دی قیمت پیدا کول لپاره دلته ټول معادله مونږ ته لاس راغی صرف بی دی څه شی ده بی دی دلته مونږ تاسو ته مجهول ده اوس د بی دی قیمت لاس راوړلو لپاره د الفا زاویې کوساین څه شی کو کوساین لاس راوړو دلته راځو دلته لیکو چې کوساین د الفا زاویې مساوي ده له چی سره کوساین زاویې باندې اختصاص پیږي چې کوساین د زاویه مساوي ده مجاور زول پر واتر مجاور زول د دې چی شی ده بی دی ده نو لیکو چې بی دی پر چی شی پر واتر واتر چی شی ده اف یو ده نو دلته که طرفین وسطین کو نو بی دی به مساوي سل چی شی اف یو ضرب کوساین د الفا یا کوساین د تتا سره دا قیمت دی بی دی که چیر مونگ رواخلو پا خپلا معادله که رابطه که وزه کنو آر برابا با مساوی سیله دا کچیر مونگ رواخلو منظمیم کو یا دا سیلو که چه اف 2 مربا مثبت 2 اف 2 ضرب دی چی شای دی بی دی قیمت پر زی آغا رواخلو اف یو ضرب کوساین دی الفا جمع اف یو مربا کچیر دا مونگ منظم کو نو لیکو چه آر مربا مساوی دل اف یو مربا مثبت اف 2 مربا مثبت 2 اف یو ضرب اف 2 ضرب کوساین د الفا که چیرې اوس د دواړو خواو نه مونږ څه شی وکړو جذر واخلو نو دا به مستقیم داسې جذر واخلو دا به جذر واخلو مربع د جذر سره به خلاص آر به مساوي سي اف یو مربع مثبت اف 2 مربع مثبت 2 اف یو ضرب 2 ضرب کوساین د الفا سره چې دا رابطه وو چې مونږ تاسو څه وکړو په اثبات ورسوو اوس ګرانو زده کوونکو د دې رابطې په اساس یا د دې رابطې په واسطه باندې مونږ کوای سو د دوه قوو محصله د الجبري په طریقه چه شی وکړو په لاس راوړو تاسو ځان سره دا یاداشت کړئ مونږ درس به انشاءالله ادامه ولري ښه ګرانو زده کوونکو رابطه خو ثبوت کړو چې آر مساوي ده له چی سره اف یو مربع مثبت اف 2 مربع مثبت 2 اف یو ضرب اف 2 ضرب کوساین ده الفا د جذر مربع لاندې اوس خصوصي حالتونه چه شی دي خصوصي حالتونه دلته
موجود دي. کچره زاویه مو مساوی له چی سریم الفا مو مساوی ده له صفر سره وی. کچره زاویه مساوی له صفر سره نو کوساین ده صفر درجه مساوی له چی سره مساوی له یو سره ده. نو دا رابطه به کوم شکل غواره کی ځانته آر با مساوی سی له اف یک مربع مثبت اف دو مربع مثبت دا کوساین ده الفا چې مساوی یو سره یو ضرب دا به درته خپل اندغه دو اف یو ضرب F2 ده جزء لانده. ده پلا ده ها مطابقت ده A جمع B کل مربع مطابقت چه شکی شکل زان اختیاری چه R مساوی دله F1 مثبت F2 کل مربع شکل چه شکی زان اختیاری. کلا چه ده مربع دیگه دیدی دی جزء سر خلاص کنه R با مساوی سله F1 جمع F2 سره. خا ګران زده کوونکو کله چې د دوو قوو ترمنځ زاویه مساوي له صفر سره سي مونږ کوای سو له دغه آر اف یک جمع اف دوه مربع سره څه شی وکړو له دې نه استفاده وکړو لکه مخکې ما تاسو کورنۍ دنده درکړو په همدغه طریقې اف یو جمع اف دوه که اته جمع پنځه که مساوي له څو سره مساوي له دیارلس سره سو. خا ګران زده کوونکو دوم خاص حالت چې دی که چیرې زاویه مو مساوي له څو سره سي مساوي سي یو سل اتیا درجو سره. اگر هم موږ تاسو مخکې کار کړل کچېره داسې موږ یو جسم ولرو یو نفر دی خواته کش کی او بل نفر چې شوی کی دی خواته کش کی یعنی دوی ترمن زاویه څو سی یو سلو اتیا درجه سی کوساین یو سلو اتیا درجه مساوی له څو سره کوساین دی یو سلو اتیا درجه مساوی له منفی یو سره. کله چې دغه کوساین دی منفی یو دی کوساین الفا پر ځای دلته وزه کو نو دغه علامه مو چې شي سی منفی سی نو آر با مساوی سله اف یو مربع مثبت اف دو مربع مثبت منفی مثبت دو اف یو ضرب اف دو ضرب منفی یو. کله چې دا ضرب منفی کو دا علامه مو چی شي کیږي دا علامه مو منفی کی نو دا سی لیکو چې آر مساوی ده له اف یو مربع مثبت اف دو مربع منفی دو اف یو ضرب F2. ګران زده کوونکو دغه هغه حالت ځانته اختیاروي د مطابقت هغه حالت څخه هغه حالت دی چې R مساوي ده له F1 منفي F2 کل مربع حالت یا A منفي B کل مربع حالت چې شي کې ځانته اختیاري کی. کچیر دغه مربع د دغه جسر سره مون خلاص کو نو R به مساوي سي له څو سره اف یو منفی اف دو سره. نو دې رابطه څخه مونږ کار اخلو هغه وخت چې دو قوه چه شي دو قوه جهتون یو بل سره مخالف وي. دریم حالت کې ګران زده کوونکو که چیرې د قوه ترمنځ الفا زاویه مساوي له چی سره سي مساوي له 90 درجه سره سي کوساین د 90 درجه په دې پیو کوساین د 90 درجه مساوي له څو سره ده مساوي ده له صفر سره یعنی کوساین د 90 درجه مساوی ده له څو مساوی ده له صفر سره. اوس ګران زده کوونکو که چیرې کوساین د الفا صفر سي نو دغه قسمت به ټول چه شی سي دغه قسمت به ټول صفر سي نو آر محصله چې مونږ لاس سره لولو نو لیکو چې اف یو مربع مثبت اف دو مربع جمع صفر خو هیڅ معنا نه لري نو دینه به چه شی کو له دینه به بیخي تیریږو که چیرې د دوو قوو ترمنځ زاویه څه شی وي زاویه 90 درجه کوساین 90 درجه صفر او د رابطه په اساس باندې موږ چه شي کوی دقیق لاس راوړو. ګران زده کوونکو موږ تاسو نن متلاقی قوه او محصله د الجبري په طریقه سره ثبوت کړ. مخه مو همدغه و چې باید ثبوت شي چې ثبوت شو خدای کې چې له هغې نه تاسو استفاده کړئ بیا هغه څو خاص حالتونه و چې درې خاص حالتونه و هغه موږ چه شی کو دلته یادونه وشکو کو سوالو لپاره وخت نشته بیا په راتلونکي درس کې به ان شاء الله د دغو رابطو په رابطو باندې به کار کوو او سوالونه تاسو ته چیک کوو سوالونه به حل کو تر بیا چې زه بیا حاضرېږم تاسو درنو چوپړ کې تاسو په لویو بخښونکي خدای سپارم خاط بریالي اوسئ یا الله پامان.